څنګه په شیکو تاسو کردار تاسو رول یوت انگیجمنٹ ہے کہ پاورمنٹ ہے کہ اسٹیبلزم کنٹرول ہے یا دین علاوہ نور چې کوم سوشل ایشوز ټیکل کول دي یو ار ڈوئنگ ویری بریلیانٹ جاب کدا سے خبر ہم پس انشاء اللہ درجات برگر رسو خبر ال پاور سر پروگرام میں سبمیٹنگ کا ہے پس سیمینار ہو درجات برابر ہے اور منگا شکریہ دی ڈی پی احمد ا کو چاہیے بڑا سپورٹ کرے گی سپورٹ کرے تا کم ٹاپک چرے بدل ٹاپک کے ساتھ بدل گورنمنٹ کے کامیاب جوار کے راس میں اوزر خیبر پختونخوا دی کاؤنٹر وائلنس دی سرمائی دی نمائندہ ہوں تاریخ بیان کو اخبار عالم الخون تاریخ نہ راضی منگ داو چہر حق کار چ انسان یو شخصی سوچ گئی اور پاگا کے کاغذ آگا پولیٹیکل ویو ہوئی کاغذ آگا سماجی ویو ہوئی کاغذ آگا قوم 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 پرستی کداغ داغا کداغا ہر دا سے ویو چاغا نہ بیا سورس خوری گی فساد خوری گی اور داغا چکم کردار کے کم ایکٹ کئی داغتا وائرلیس ہوئی اور دے دے وائرلیس دیر زیادہ قسم نہ دی خوشوں کے بدلے ٹاپک مانے دے سر چھو یوتھ سے کردار دے انہوں کا پاگا بارے خبر ہوگی تو دو قسم رسپانسبلٹی دی یو ریاست ذمہ داری دا اور یو شخصی ذمہ داری دا ریاست خدا رہے تار اسکول جوڑ کی اسپتال جوڑ کی سڑک دلا جوڑ کی تارا دا سے ایسا کیسا بلڈنگ جوڑ کی وہ شخصی استاد ذمہ داری سے دا جیسے زوان ایم زما پتہ معاشرہ کیسے کردار دے ہاں ذمہ وار تاثر پہ جانے پاکستان کے 70% یوتھ پاپولیشن دے دے مطلب دار ہے چھ دا پنجلس کالو نوالا دا دیرش کالو پورے بدے میز کی جسم ر خلق دے دا دا پاکستان او یا پیسہ درے مطلب ادارے چلتا ہر پنج کا سکے درے کا سان چکم دے غزوانان دے او ہا غزوانان اس حالات دے سری دنیا وزن شورا پاکستان و غریب ملک دے ظاہرہ خبر دا منگ خود مرا انڈسٹری زون ایشوز دی تیر گورنمنٹ ڈیٹ خسٹپ آغستی ہوں خو بہرحال سیاسی حال ازل دین پاگا کہ زوان ڈیر متاثر رکھی گی نو زمان چکم ذاتی ذمہ داری دا لکھا منگ چشو کھولے لکھا منگ کم جائے کہ خبوٹ نہ لکھرے زمان پکاون کی دے سچو کی چاگا نشے تماشے کی منگ تو چرو رداکار غلط دے دا مکوا کہ یو سڑک اسکول تو نہیں سی مطلب دار ہے سبق نہ ہوئے او دا زنی معشمان دی سیچ دا یو لیول راضی پتہ ایجوکیشن کی اگر دے اسکول نہ لڑو تو رکھی منگا خط وہ چیرو اور دا اسکول ہو یا پلار تھے وہ اکثر پلر نہیں اڈیرو خو مجبورے نہیں خزری سی چاہا وہ یار بس یہ بدری پیسے کٹا پہ اسکول سے کہ پلائکی جو سبق پہ لے دے پلائکی جی گورا دا سبقوں نہ خلق دے نہ وہ چنو کرے لے ہوئی دے سبق نہ وہ چیز مز مز بھی بہن ہو کہ خام خواہ بنو کری کہیں تعلیم تا تر صحیح ہے تو غلط فرق رکھے دا وائرلیس دے داستہ امن دے داستہ خوشحالی دا داستہ دا دا دو نمبری دا دا غلا دا دا کرپشن دے تا تا تعلیم دا قدر رکھے کہ زمان کا تاسو حد با جوڑ ہر بچے تعلیم اب تشی کم از کم پہ صحیح و غلط کا فرق شئی کولے اللہ میں بوزے ٹول ماشاء اللہ ڈرائن چکھ سے تو رسے گئی نو کم از کم تاسو با پہ صحیح و غلط کے فرق کوئی دا قدر تعلیم ہوئی وہ زمان دا با جوڑ تعلیم ریشو لراشا 20 or 24% زمان کا لٹریسی ریٹ دے وہ دا خود ریاست ذمہ داری دا اس پہ دیکھ کے زمان کم ذمہ واری دا پہ دیکھ کے زمان چے کم ذمہ واری دا رہا یو خود تو چے کلا نمائندگی کے دا قوم ظاہر خبر ادا قوم ہوتا تستر کی تب ادس ذمہ داری آ رہا ادا کے چے کم ستا پہ وس کی چے وشے ستا پہ وس کے نہیں پاگا چوکتا نبلیم کے چے اگا شہ نشے کہولے پختنخواہ حکومت ریشنلائزیشن پالیسی پہنٹ خیبر پختنخواہ کی امپلیمنٹ کرے وا دغه پالیسی چې نن دی با جوړ تر اغلې وینې په هر تحصیل کې به 15-16 پرایمری سکول وي کالجونه به وي زمونږ د ایرور ایجوکیشن خبر وکړه چې کم زمونږ سره اویلیبل لا غمن کم زیاته ورسه زه دې د ریاست خو موږ سره نکله پښتونخوا ګورنمنت سره نکله خو چې موږ سره کم دی هغه موږ کم زیاته ورسه په هغه کې موږ څه دسې وکړه موږ کوالټي خلک پروډیوس لري با جوړ لم خلک پروډیوس لري لکه موږ چې بل تم دا پنځو کو تلو سه یو ګوتا ځان تری سه دا سره خپل کور نو شروع کړي د خپل رور نو شروع کړي چې دا رور ما خوستان سه ملي آیا چې کتاب میتاب را لیک نه را لی سبق مو مقرا لیک نه را لی خا هغه رور به ګرځي را ګرځي چرته ګرځي د چاسه ګرځي کینی پاسي آیا خوند کینی کنه چر سه را خو نه کوي دلته په دا کرام چې کوم ریټ سه واښه دي زمونږ د انتظامیه نعمت صوبیدار سره راستي دا به دا خلک نیسی رانی سی په دې کې زیات خلک چې کوم دغه نشو والا دي هغه څه د نشو روپۍ نه نو کله چې په جمعات ګرډ سپیکر پټ کړل کله هلکه نو دا د دې خلکو دا به کیږي بیا څه نو د دیو د پاره منګا ریاست تم ذمہ دار دی خو زمون کم ذمہ واری دا هغه پورا کوي منګ په باجوړ کې درې کال مخ کې اول لمخ کې ټرایبل یوت فورم شپږ زره رجسٹر ممبر راسو دا کو ته خلکو ویل چې ورو ورو دا کار غلط دی دا ټیک دی کله بمر نه کله کلم چل اینه ورکلا
کله مطلب دا چې چا سبا ظلم کړو هغه سبا ودرېدلو کله هم کرکټ کاو کله هم سپورټس دا قد یو ته ځوانانو کار دی او نن سبا خو بیروزګاری دا هر سړی په ټینشن کې دی په فکر کې دی څه د څه مهنګایي مسلې راشي څه دا مسلې راشي نو په دې کې زمونږ ستاسو کردار ادا کول ډېر ضروري دي او هغه نه چې اوس یو سړی خامخا دی یو وسې نه کېږي او هغه دې خامخا مطلب داره چې باجوړ کې فواد بیا زمان دی رور چې کوم د هغه وس نه کېږي او هغه یو کار کوي نو چې کوم ستا په وس کړی چې په کوم باندې ته پړې هغه کار کوه باقي د دې وایلنس کنټرول انکاونټر دپاره درې لارې دي یو ته به سړی ایجوکیټ کړې تعلیم به ورکړې چې وروره دا شی غلط دی دا به ټیک کړې دویم ته به هغه له اویرنس ورکې شعور به ول ورکې یو سړی بې تعلیمه دی هغه له خو شعور ورکوه چې وروره اته چې کوم کوې دا کوم ته کومه لاره تا اختیار کړې ده دا لاره غلط ده په دې کې دا نقصان رسېږي هغوی که نه کتا بل مړ کو نو ځان دې مړ کو نو چې کله ته داسې حرکتونه کوې په معاشره کې ستا ناسته پاسته رسې خلکو صحیح نو ستا پلار ته مور ته هم ټینشن فکر وي ستا خاندان ته هم فکر وي ستا باجوړ هم پیادېږي او ستا را ملک هم پیادېږي نو په دغه شي کې به لږ غوندې فوکس کوو انشاءالله او دا ایجوکیشن چې کوم موجود دی د دې کوالټي بهتره په کار هغه خلک چې هغه قیادت وکړي هغه خلک په هغه هر ډپارټمنټ کې چې هغه دغه شي اهل وي هغه ته پته وي چې وروره په دې ځای کې دا کتاب ورکول دي په دې کې دا کروکولم دی دا اکټیویټیز په کار ده دا خلک په کار دی سسټم به انشاءالله رورو الله بدلوي موږ به انسان په خپل کوشش باندې پړ دی موږ به خپل کوشش کوو کامیابي الله ورکوي په دې باجوړ کې شپږ سوه رجسٹرډ یوت ممبر راسري ابر اوس چا سیزه کې میټنګ ما وایي شپږ سوه خو زه بواري عالم چې دا خلک به نه ستا په اینټي سټیټ اکټیویټیز کې انوالو وي نه به ستا دا په دوه نمبرۍ کې انوالو وي نه به ستا په داسې کار کې انوالو وي چې دا خلکو ته د ملک او د علاقې ته نقصان رسېږي دا زه ذمهوار یم نو تاسو خو زمونږ نه خو څه کم نه یاست یار یو لیډر دی دا خاصې تاسو سټیپونه شروع کړئ د خپل کلي نه په خپل کلي په جومات کې چې کوم دی اکثره تعلیم کېږي هغه کوئ خلکو ته خلار ورکوئ دا قوي ولاړ ده دا نه چې اوس ته په غټګاړو کې ګرځې او پروټوکول هم درسوي په خلکو چې کوم شی ستا په وس کړې په هغه ته پړې نو باجوړ کې به انشاءالله زمونږ ایک سیمینار صاحب هم ناست دی دا ټیکنیکل ایجوکیشن باندې زمونږ پښتونخوا ګورنمنټ ډېر ښه کار کړی دی یوت افیئر ډپارټمنټ هم کړی دی په دې کې موږ یې پروپوزل هم جمع کړی دی او الله دې وکړي چې خدای هغه وخت راولي چې زمونږ دا خبرې خلک واوري لکه په باجوړ لپاره موږ دا شی پلان کړی وو چې دلته زمونږ په باجوړ کې دغه 65% ځوانان زمونږ باجوړ کې ډېر دي تعلیم یافته پکې اوس ماشاءالله زر عزیز اوس پلرونه او خیر شوي دي په سخته کې په سبقونو خو وي اوس چې سړی تعلیم وکړو یا تعلیم یې نه دی کړی خو هغه بې روزګاره دی یا پر کراچی مزدوري کوي یا به دغه راجا بازار پینډي کې څوک هیفرې نه خري لکه هغه هم ښه روزګار دی موږ نه هغه هم ښه روزګار دی خو د دې لپاره هېڅ طریقه پکار ده پرپوزل ورکړي ټیکنیکل ایجوکیشن ورکړي چاته ټیلری وښي چاته کلر پینټنګ وښي چې دیوال بچن کلر کې چاته کمپیوټر وښي چاته هارډویر وښي چاته سافټویر وښي چې هر کس په خپل باندې لکه زموږ سره چې کوم کسان ګرځي موږ یو سیمینار کړو په 200 کسانو په 200 کسانو کې 15 کسان دي چې هغه هغه ته خدای ورسول نو اوس هغه خپل روزګار شروع د هغه سره 15-15-20-20 کسان کار کوي نو 5-20-100 کسان هغه په روزګار کړه لکه دغه څه سوچ موږ لرول پکار دي چې هر سړی خوددار شي هر سړی بختیار شي چې کم از کم دا رس دې څه وخت باندې سرکار مقرر کړي چې ختم شي او غریب مل دی اوس نو اوسه پورې هغه خلکو ترخاګانې بندې دي د استادانو دا بندې دي نو دې ته مه ګورئ چې زه به تعلیم کوم او زه به خامخا سرکاري خپل لاس به هم خوځوئ باقي چې کوم د ټاپک حوالې سره خبرې شولې زمونږ نور مشران دي هغه ډېرې ګټورې خبرې وکړلې او چې کوم دلته ملګري ناست دي داسې نه چې اوس دا خبرې موږ د کوم وخت نه اورو ښه موټیویشنل سپیکر راشي ښه خلک خبر راشي عمل په کار دی عمل نن نه دا حد وکړئ چې نن نه ووتئ که چېرته دا مصیبات والا دا ورنه لول شروع کړي یو کس کم از کم لس لس ولینه لیکي چې یو مونږ د غټ ډاکټر لاله تا یو مونږ څومره اکسیجن خلکو لور کوي چای نه پکار او بلډ ولور کوي اکثر دا زمونږ مرګري تمنډ تر لوي دا ولور کوي په معاشره کې تاسو په گاوند کې په کلی کې د چرسید مولن ټایپ خلک شته هغه سره کېري لګ لګي پوهه کې دا انتظامي را دیته والا کوي دلته خلک آیس خرڅي چرس خرڅي ډرګس خرڅي دا خلکو خلاف ور دی گئی چې کم خلک دوه نمبر کوي که هر څنګه دوه نمبر دا خلک اول پوهه کوي هغه حادثه هم دی که نه که د قرآن یاد دی علامه دماف کې وجه کله ته یا ته عالم جوړ شه یا متعلم جوړ شه او یا خادم جوړ شه نو زه خو مونږ نه عالمان یو چې مونږ مطلب دار چې خلکو ته داسې وښیو او نه داسې نورو ته خودله خو چې کله ته
دس جوړ شي چې په معاشره کې خلکو ته صحیح او غلط کې فرق کې صحیح لار ورکه ته قستا غټه ذمہ داری ده نو موږ هم خلکو ته صحیح لار ورکو الله دې وکړي چې را باجول ته ترقی په لار روان شي زه اصل کې مرګي ته خو دراسو ډېر خبرې په لړې خدمات ګوره خبرې مې وکړلې موږ بخپل ذمہ واری کو موږ به ریاست امبلم کو موږ به ګورنمنت امبلم کو موږ به ایمن امبلم کو موږ به بل امبلم کو بل بیا زموږ حق ده خو چې کم شي زموږ پولیس کړي دي میډیا څخه کردار دي دي یوت افسر څخه کار دي دا قبا کو او باقي چې کم ډیسټریکټ یوت ډیپارټمنټ دي زموږ وس اکټیویټی در سره ضرورا چې کله حکم کاو کوښ پاو کور زموږ بازار یو ښه کار وکوي موږ برته ښه کار کوي همیشه کلک ملاتړ یو ان شاء الله او دا باندې چې اوس فارمیلیټی دا خلکان دي خوشحاليږي ان شاء الله موږ یو سیمینار بلم ساسو په تعاون سره وکړو دغه خلک براغواړو او هغه له بیا موږ چې چا څه چي کلی دی مخکرم بی باوډونو پروګرامونه شوې دي هغه خلک ومنګ بیا هم لگا افسر افزایی وکو چې خلک دورم کردار ادا کی دغه زمون کار دی انسان به انسان لته وکي خو چاته د خپل نیه ټیک کوچرا کا خو د خدای په لاس کړي خو چاته د خپل نیه ټیک کوچرا د سپورت افسر ښه کار کوي یا د یوت افسر ښه کار کوي ولهاله دا سپورت کوي دا مخکرا شو چاته فائدہ ورسې دغه کار نه دی خبرې به ما ورو عمل عمل ضروري دی لک کوي بيخي لک کوي خو خامخا په عمل کوي د کور نه شروع وکي د کل نه شروع وکي د علاقې نه شروع وکي چې موږ په معاشره کې چې راکما بدمنی د سره وجه جوړيږي حالات د سره وجه خرابيږي زمونږ دلته خو مخ کې خیر او علاقه غیر ولته خو نور نور خلق بناسو اوس واه سیستم ختم شوی دی ریګو د الله راغله د قانون دی عین دی نو هر هغه شی چې هغه زمونږ کلی علاقې ته نقصان رسوي ملته حقیقه ان شاء الله موږ درې خپل کردار بدا کو وما علينا الا البلاغ ډیره مهرباني